الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون یقینا کسان چې پټي چې نازل کړي دي مونږه من البينات خار حکمنا والهدى او د هدایت خبرې من بعد ما بیناه للناس رسل اغنا چې وضاحت کوو موږ د هغې خلقو ته فی الکتاب په کتابونو کې اولئک دا صفتون والا خلق یلعنهم الله لعنت دی بی دا اللہ دا طرف نبدی ویلعنهم اللاعنون او لعنت وی بدی بادی لعنت وی ان کی آیات عنوان زجر او تخویف تے حق پٹون کو تا سوک چے حق پٹائی اللہ اغیری چدا کارمکوی رابط ماقبل سرا خباسات دعال کتاب و بیان دل اس اغا ختمی فیو خباست فاتحی کتابیانو چکم شبہات پر نبی علیہ السلام کو ابترازنا یا اسم سوک بدین اعتراض کئی حق باندے اعتراض کئی مطلب ادائی چھ دا حق پٹ پاتشی پخلقو نہ اس اللہ آخر کے زجر راڑی آن اس دے سرے تعلق دا دے مخ کے آیات سرا اے یہودو تاسو تفت دا چی سوید صفا او مروا دا خودین دے ابراہیم علیہ السلام دے نو تاسو لگئی فاغی ابترازونا کوئی حق در توالون دے و حق پٹوئی عام بیا مفسرین لکی دا آیات نازل شوه دے پبارا دا علماء یہود چاہی پا مسئلہ دا نبی علیہ السلام او مسئلہ دا توحید او مسئلہ دا رجم دا دائی کتابون کیو خدای آغا پٹولا وگولا دلتا عموم دے پا دو طریقوں سرا اول وی ان اللذین آن دے کا عالمان دے یہود دی کا عالمان دا ناصارو دی کد دے امت طول تشامل چدا صفت فکیوی دوے چکم شے پٹئی کہ صفات دا نبی علیہ السلام مسئلہ دا توحید یا مسئلہ دا رجم اصولی مسئلہ کا غیر اصولی قرآن کی کا حدیث کی دی طول تو شاملی ذکر الفاظ عام دی او دیز اگورا کتمان راوڑے دی یکتمونا چی پٹائی پٹولو دا پارا کو عام ستارا مرازی ستارا پٹولو دوئی کتمان اغیتا وی چی یوشید اخکار کولی خلقو تاوتا لگی نا اغا پٹے دیتا کتمان ہوئی نزک عدلتے کتمان راوڑے دے ستارے ندے راوڑے چی پٹائی یو سیز اخکار کولی تا لگی اغا پٹے اغا سدی ما انزلنا من البینات اللہ وی آغا چی منگ را لے گلی دی
من البینات آیاتنا دلیلنا خکارا مراد ہر آغازیز چی اللہ پا انبیاء نازل کردی کہ کتاب دے کہ وحی دا دغه توي بینات اخکار بھی کنا او بیا ور سره وی الهدى دا هدا شامل دے دلائل عقلیہ نقلیہ ټول تا دلیلنا ہاں بیا فرق بکشتا بینات لکی کسو احکام او هدا بیا دلیلنا بینات لفظ منزل نازل کړي شوی او هدا هغه فائدې چې کومه د تنزیل نه معلومیږي او درې بینات خکار آیاتونه د تورات انجیل قرآن او هدا نه مراد د احادیث وحی خفی دلیل له چې قرآن هغه به هم نه پټي نو حدیث به هم نه پټي لکه ابو هريره رضی الله تعالی عنہ او به حدیث ډیر زیات بیانول چا ورته وی دا ټول حدیث ولې بیانې نو هغه یو جواب دا کړو کنه دا آیات ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات کدا آیات په کتاب الله کې نه وي نو ما بتا سو ته هیڅ حدیث نو بیان کړي معنا زه د دې آیات نه یریږم حدیث بیان نہ کم اسنہ دی آیات کے داخل شام ان الذين يكتمون ما انزلنا او دا شان حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ او دس طریقے خودلا او بیا آخر کې وی کچرتا دا اللہ پا کتاب کے دا آیات نوے ما بتا سو دا نوے بیان کرے صحیح بیان کر حدیث ما انزلنا من البینات والہدا من بعد ما بیناہ للناس بالکتاب مزید گواہت دوارا چې الله یو شیخ کار کوي دا کم وخت پټي دا الله بزد کې لګیا دي الله وای ما سره ګوره دې عزت کوي زوام داسیس کار کوي دې نه وي نه پټوي اولائک یلعنهم الله پدغه سے صفات والا خلق باندې دا الله د طرف نه بلانت لان لغت کی وی لری کول در رحمتنا شړل شریعت کی چې الله ته نسبت کوشي لعنت څه شی دی د خاص رحمت نه محروم کول د قربت الہی لار بندول لار د خیر هغه ته بندي او دا تقریب دنیاوی دی اوس کنا دا په دنیا کې راځي دنیا کے بے دا اللہ قہر دا اللہ غضب تدے مستحق شی اللہ وی اولائی کا دا صفات والا خلق یلعنہم اللہ اللہ دا طرف نہ بدئی باندے لعنت تے او بیاوی ویلعنہم اللاعنون لعنت پہ کئی لعنت کون کی او دا لعنت د مخلوق د طرف نه لعنت د مخلوق د طرف نه خیرو ته وي کلفظ لعنت استعمالی او کنا دعای شر خیری ودو کی اللہ پلان کی سر ادا چل اوکے اللہ پلان کی سر ادا چل اوکے مراد تے ملائک نیکان انسانان فریاد خدای تے دا لاغینون اولے ہوئے دازک نیکان انسانان او فریان داغی عدد دادے جسو گناہ کئی ندائی و تخیری کئی نو پکار دی چے کاتمین حق تم خیری ہوگی چے او حق پٹون کی اتباشی خلق دے تواقل الحق ما پٹو داموائے چے من خیری نکو اللہ وی خیری کئی
خیری ورته کوي ها ټیک تر چانو ماخله چې پلان کې صفت ویا نوا چې چا حق پټ کړی دی پاغی دی دا الله لعنت وی اغی دی تباش نوم بنا لے غمانا دا بیا نوم اغسطل ہاں ابن کثیر وی چکم عالم حق بیانی مارغان والا ہوا کی او میان والا ابو کی دا مغفرت بخن اغواری نگورا چسو حق پٹائی نو باغی لعنت ہوئی کنا میان مارغان اغی پہ لعنت کی چے کم بختا استاد گناہ دا وجہ باران نکی گی نخبل گناہ نزان اسادا او گناہ اغی پہ ہم لعنت ہوئی ان الذین یقیننا کسان یکتمونا پٹیما انزلنا من البینات آغا چرالی گلی دی منگا من البینات خارو حکمنا والہدا او دلیلنا والہدا او دہدایت خبری من بعد ما بیناہ للناس فی الکتاب رسد آغنا جب اخکارا کوئے من خلق دا فی الکتاب کتاب کی کتاب نورا جنس کتاب تورات قرآن انجیل اولئک اللہ ویدہ کسان یلعنہم اللہ دا صفت والا خلق دا صفت والا خلق لعنت دے بدئی دا اللہ دا طرفنا ویلعنہم اللہ بنون او لعنت کی بدئی باندے لعنت وین کی یا لعنت کون کی دا غید طرفنا پیوم لعنت دے انس جن درندے پرندے طیور دا ٹول پہ لعنت ہوئی ٹول لعنت ہوئی بدئی باندے سوک لعنت